Bismillahirrahmanirrahim. Next topic mung sara pa Microsoft Access ki. Pa table bandade pa previous lecture ki chukum lai mung adade introduction kadayo. I access chukum lai the kum companies program lai. Da mung adat sa maksad da pare samal shu pa de ki kum kum object ra zir sara table form keyword da chukum mung sar sari so discuss kadayo. نو ټول نه اول مونږ ویلو چې فرست ابجیکټ چې کوم دی هغه مونږ سره ټیبل حسابه کې یعنی ټیبل دی ټیبل تاسو څنګه اخستای شئ چې کلن تاسو ایکسس پروګرام اوپن کړئ دوی تاسو تزار کوي بای ډیفالټ یو ټیبل ورکوي نو کچره تاسو دا ټیبل د دې ځنه ختم کو نو اوس په دې ځای کې مونږ سره یو قسمه ټیبل چې کوم دی په دې ځای کې نشته دی دلته وګورئ چې کلن تاسو یو ټیبل پکاري نو تاسو برا شئی کریئیٹ تا پا کریئیٹ کے مونگ سر اول ٹیبل رازی بیا کیوریز دی مونگ سر بیا فارم دی بیا رپورٹ دی بیا میکرو دی مخکم پسینر تا کمانڈو نشتای نو دا ٹول ناول پا مونگ رازو ٹیبل بانے با کار کو چیر ٹیبل کے مونگ سنگا ریکارڈ سٹور کولے شو پا دے کے کم کم ڈیٹا ٹائپ دی مونگ خپل فیلڈ سنگا جوڑا ولے شو ڈسکرپشن پا دے کے تشاید دی نو ګورې اول مونږ سره دلته دی ټیبل یعنی دا مونږ سره ټیبل دی چې کلن تاسو په دې باندې کلو کې دلته تاسو سره یو ټیبل راشي خو د دې ویو چې رن ټایم ویو سره د ټیبل مونږ سره ټو ټایپ ویو راځي یو ته چې کوم دی ډیټا شیټ ویو یا رن ټایم ویو ویلی شي او کلن چې تاسو په دې ټیبل باندې کلو کې نو دلته ډیزاین ویو شته او که چېرې همدې ځای کې مو کلو کې دې ځای کې ډیزاین ویو دی او که په همدې باندې کلو کې نو دلته هماغه ډیزاین ویو دی نو تاسو د ټیبل ته نیم څه ورکوئ زه د ټیبل ته نیم ورکوم ټیبل 1 نو دا وګورئ مونږ سره د ډیزاین ویو شو او چې کلن تاسو په دې بټن باندې یعنی په دې باندې په دې ویو باندې کلو کې دې ته ویل شي رن ټایم ویو رن ټایم ویو یا ډیټا شیټ ویو او دې ته چې کوم مونږ ډیزاین ویو ویل شو که تاسو دا ټیبلز نی په کار نو دا څه کار سره ختم کړه دلته راشه کریئیټ ته په کریئیټ کې وګورئ بل مونږ سره څه دی ډایرکټ ډیزاین ویو دی دې ځنه کچري تاسو یو ټیبل جوړوي نو تاسو بیا په دې ځکه کې د خپل خوخي فیلډ چې کوم دی ټایپ کولای شئ سر چې هر کیسه تم په کار خدای یا ساتي چې کله تاسو د دې ځنه ټیبل اوپن ک لکه دې ځنه دا ډایرکټ ډیزاین ویو رن ټایم ویو یا ډیټا شیټ ویو خو دوی تاسو ته څار کړی بای ډیفالټ آی ڈی تاسو تار کړی که په دې کې تاسو څه لیکل غواړئ بس ټیپ بټن وای خو په دې کې اوس مونږ څه فیلډ وغیرہ نه جوړ کړی دلته مونږ سره ځي فیلډ 1 فیلډ 2 فیلډ 3 که بیا ډیزاین ته تاسو اوم دې ټیبل ډیزاین ته لاړ شئ او دا مو کې کنو تاسو بیا د خپل خوخه فیلډونه دې ځکه اتوماتیک تاسو چینج کولای شئ نو مونږ چې کلم یو ټیبل اخلو ټیبل د کم ځای نه راولو ټیبل مونږ اخلو د ډیزاین ویو نه نو ګوره دا ما څه کړه دا ما دې ځنه ډیلیټ کړه دا ټیبل ان ډیلیټ کوم په کی بورډ کې تاسو ډیلیټ بټن چې کوم هغه پرېس کولای شئ نو فی الحال ما سره بلینک ډیټا بیس ته په دې کې هیڅ هم نشته دی بیا زره لن کریئیټ تا په کریئیټ کې موږ سره دا نور چې کوم فارم راځي دا شیر پوینټ لیست ته سره کانټیکټس والے سره ټاسک والے سره ایشوز والے ایونت والے کسٹمز والے نو دا موږ سره د شیر پوینټ لیست لپاره راځي که چېرې تاسو چاته شیر کول غواړئ نو آنلاین پروسس د لپاره موږ سره کانټیکټس مطابق اغم شته دی کچاري دا مونې په کار تاسو د سې ټاسک مطابق په کاری نو په دې ځکه چې کوم دی لینک په تاسو هکوې د شیر پوینټ ول چکومي دې ځکه یو ګورې تاسو ډسکریپشن وغیرہ په لیکل غواړي هغه تاسو په دې باندې چکوم دی اور کولې شیر سره نو فی الحال دا شیر پوینټ لیست کمانډ به موږ څه کو اګنور کو موږ کار د څه سره د ټیبل سره the table design view or the table runtime view یا data sheet view نو مونږ رالو اول ما دې ځنه ټیبل اوپن نو چې ټیبل ما کله اوپن ک ما سره په دې کې ګورې هیڅ سم نشتای دلته مونږ سره آل ایکسس ابجیکټ دې مونږ سره چې کوم قسم ته ابجیکټ تاسو خلې هغه تاسو دلته راځي یعنی دا یو نیویګیشن بار دی په دې کې فارمونه کیوریز رپورت میکروز ماڈیولز بٹنز چې کوم تاسو جوړوي هغه ټول تاسو سره په دې ځای کې اټکا گیر سره لکه ورډ کین دغه بار موږ سره موجود وو په دې ځای کې موږ سره شته ټیبل کوم یو نڅ نیم دی موږ سره د دې ټیبل نیم دی موږ سره ټیبل 1 که تاسو نیم چینج کول غواړئ ری نیم کول شئ دوباره د دې نیم چینج کول شئ په دې ځای کې موږ سره ځي فیلډ نیم فیلډ تاسو خپل خوخه فیلډ باغ کوي آیا یو ډیټابیس موږ جوړو او ډیټابیس تاسو د څه مقصد لپاره جوړوي ک
که تاسو سیریل نمبر اخستل غواړی نیم د پاره دا فادر نیم ډیټابیس کې پکار یې سره مطلب چې کوم دی پروګرام ورکوي که پوسټ ورکوي فی ورکوي که سیلری ورکوي سره بونس ورکول غواړی نو دلته به تاسو د خپل خوښې فیلډ چې کوم دی ټکوي بیا په دې کې مونږ سره ځي ډیټا ټایپ لکه تاسو کم یو فیلډ ډیټ کنو دا هغه مخې ته به تاسو یو ټایپ چې کوم دی سلیکټ کړئ چې آیا زما خو دا فیلډ دلته ایډ که زه کوم یو ورته واخلم نو که تاسو آی ډی مطلب واخسته یا سیریل نمبر واخسته نو هغه دپاره بیا مونږ اټو نمبر اخلو که تاسو ټیکس لیکل غواړئ شارټ ټیکس په واخلئ که نمبر مطلب فی یا سیلریز بغیره کول غواړئ نو تاسو نمبرنګ چې کوم دی په دې کې راوستلی شئ دینا بعد ڈسکرپشن دی ڈسکرپشن کې خپل یو څه ڈسکرپشن ورکول دی دا مو په ایکسل کې تاسو ویلو څه دی باندې څه تفصیل وغیرہ لیکل غواړي هغه هم لیکل شي لکه دلته مونږ سره وګورئ ما ولیکل چې آی ډی ما ورته وخت اټو نمبر نو دلته مونږ ویل شو چې دا مونږ سره سره ولي اټومیټیک یو نمبر با فرام سٹارټ ټو اینډ پورې اخر پورې به دا مونږ سره وانی دلته تاسو نیم وخت نو دې ځکه چې څه دی اونلی ایکسپټیبل کریکٹر دلته مونږ سره صرف کریکٹر ایکسپټیبل دی نمبر هم ورکولی شئ هغه هم څه خبره نشته سره خو نمبر او بیا په هغه کې مونږ سره فرق راځي لکه دلته مونږ په ټیکس کې نمبر ورکولی شو او ټیکس هم لیکلی شو خو دغه بیا چې مخکې جمع کوو نه جمع کوي او د نمبرنګ والا مونږ مخکې جمع کولی شو په دې ځای کې تاسو اول ګوره زه اخلم دلته آی ډی نو اوس آی ډی ما وخت آی ډی دپاره زه څه اخلم اټو نمبر اټو نمبر مطلب دا چې دا به اټومیټیک بس شوري ایک دو تین دی تاسو لیکل نشته چې تاسو یې ولیکئ لکه په ایکسل کې خو به تاسو خپله لیکل خو په دې کې لیکلو ته ضرورت نشته دی نو دا مونږ سره څه راکوي دا مونږ سره چې کوم دی یو اټومیټیک نمبر مونږ ته راکوي یعنی سٹارټ شي نه د ون نه تر اینډ پورې نو دې ځای کې تاسو یو ډسکرپشن په دې باندې ورکولی شئ دلته زه رالم ما واخیسته دویم نمبر نیم دا نیم مچ کله وخت نیم دپاره تاسو څه اخیستل غواړئ شارټ ټیکس اوس دلته تاسو ورته ولیکئ چې یاره په دې ځای کې به مونږ سره څه صرف کریکټر چې کوم دی اجازه دی خو که دلته تاسو راشئ په دې ځای کې یا په دې باندې کلیک وکړه نو که تاسو خالی رو باندې دلته کلیک وکړه نو دلته وګوره څه نشته دی تاسو وینئ دلته دا ځای خالی دی فیلډ پراپرټیز دی فیلډ پراپرټیز دا دی چې د هر یو فیلډ خپل خپل پراپرټیز دی دا د اټو نمبر پراپرټیز دی دا د شارټ ټیکس پراپرټیز دی دا بس سټیپ بای سټیپ چې کوم دی ډسکس کوو چې یاره 255 څه دی فیلډ فارمیټ ورکول دی انپوټ ماسک دی کیپشن راوستل دی ډیفالټ ویډیو اول نه تاسو دی باندې سور کولی شئ یو ویډیو ورکولی شئ خو دلته ګورئ زه رالم مایکروسافټ ورډ ته په مایکروسافټ ورډ کې چې کوم دی اول چې کوم دی مونږ سره سره ځي هغه فیلډ نیم دی فیلډ نیم خو تاسو په خپله باندې لیکلی شئ چې کوم تاسو په کاریر سره فیلډ نیم چې کلن تاسو لیکئ نو هغه په تاسو باندې ډیپینډ کا چې هغه تاسو څنګه راوستل غواړئ سره ښه نو دلته که مایکروسافټ ټیکس تر شي دا فیلډونه خو به تاسو په خپله باندې راولئ دی تاسو سره څنګه شته خو ډیټا ټایپ په تاسو خامخا د دې ځنه چوز کوئ نو ګورئ زه دلته مایکروسافټ ورډ ته واپس دا مونږ سره وګوره د فیلډ نیم شو لکه د خپلې خوښې نیم داسې فادر نیم وغیرہ چې کوم تاسو لیکل غواړئ بیا مونږ سره ځي دویم نمبر چې هغه ته ډیټا ټایپ ویلی شي ډیټا ټایپ چې کوم دا مونږ ته کوم یو راکوي دا مونږ ته ایکسس پروګرام اټومیټیک دا جوړ شوی دا ډیټا ټایپ دا سره خو په دې کې اول نمبر مونږ سره کوم یو راځي اول نمبر چې کوم مونږ سره راځي هغه ته مونږ ویلی شو شارټ ټیکسټ نو دا شارټ ټیکس ته شي لپاره استعمالږي تاسو سره ګور دلته راشئ د ټولو ناول مونږ سره کوم یو دی شارټ ټیکس دی لانګ دی نمبر دی ډیټ اینډ ټایم دی کرنسی دی په دې باندې لږ هغه کوو چې یاره دا استعمالږي د څه شي لپاره نو ګورئ ټولو ناول مونږ سره راځي شارټ ټیکس په شارټ ټیکس کې څه سره اټ از یوز فار ټیکسټ ها دا مونږ شي پر استعمالو ټیکسټ آر نمبر د پاره خو ما تاسو ته ووم وی یاره که دی کې تاسو نمبر وخیشته اوسه سین چې تاسو فیس ولیکئ او فیس د پاره تاسو ټایپ چې کوم دی ټیکس واخلئ نو تاسو ویلی شئ چې په دې کې خو مونږ فیس وغیره سیلری وغیره ورکولی شو خو مخکې چې د دې کلکولیشن بیا تاسو کړئ دا کلکولیشن تاسو سره نشي نو آیا دا مونږ بیا څه د پاره راولو دا نمبر نو نمبر دې د پاره راولو چې ځینې ټینګ کې مونږ سره د فون نمبر فارمیټ ضرورت شي
فون نمبر فارمیٹ د پاره موږ سره والو او ماغه ټیکسټ کوم دی یعنی شارټ ټیکسټ کوم به تاسو دې د پاره کوم دی چوز کولای شئ سر وشه دی. دویم نمبر دی چې هغه ته موږ ویل شو لانګ ټیکسټ په 2007 کې به میمو راته په 2007 کې څورته وي هغه ته میمو وی یعنی میمو آر لانګ ټیکس یو خبره در سره خو الته به میمو دلته لانګ ټیکس دی. په لانګ ټیکس کې څه کولای شئ دان چې کوم سره اٹ از یوز اٹ از یوز فار ټیکس دا موږ هغه د ټیکس لپاره دی خو لانګ ټیکس نه مطلب دا دی چې په دې کې موږ څه کولای شو یعنی د دې نه موږ څه کوم 255 نه زیات چکم دی لیکلی شو ګریټر دین د 255 نه او په دې کې موږ څه لیکلی شو په دې کې چکم دی لیس دین ښه په دې کې به لیس دین چکم دی تاسو 255 پورې لیکئ 255 برابر یا د 255 نه کم سوری په دې کې 255 پورې برابر ګوره شارټ ټیکس کې څو دی 255 خو که زه دلته لانګ ټیکس واخلم نو بیا دا نشته چې یاره تاسو 255 نه زیات ولیکلی یاڅه دا په دې کې هر څومره کریکټر چې کومې تاسو لیکلی شئ او دا استعمالږي شي پاره یعنی دا استعمالو د ټیکس لپاره خو چې کله موږ څه ته ضرورت شي ایډرس وغیره ته ضرورت شي نو بیا دا استعمالو نو ګوره لانګ ټیکس د ایډرس لپاره شو او شارټ ټیکس چې کوم دی موږ سره د ټیکس یا د نمبرینګ لپاره شو سر د دینه بعد بل مونږ سره راځي چې هغه ته مونږ ویلې شو نمبر او نمبر د شي پاره دی نمبر چې کوم استعمالږي نمبر چې کوم استعمالږي اٹ از یوز فار نمبر نمبر کله چې کله مونږ سره د کلکولیشن ضرورت پیښ شي نو بیا مونږ چې کوم نمبر کوو لکه مطلب تاسو ورته ویلی شئ چې ایډمیشن پلس فی نو بیا تاسو دې لپاره به نمبر ځکه اخلی چې په نمبر کې مونږ څه ورکولی شو نمبر څه شي نمبر مونږ سره فار اگزامپل د څه ضرورت شي کله چې مونږ سره د فی ضرورت شي لکه مونږ فی لیکو یا مونږ چا لپاره چې کوم دی بونس وغیره لیکو یا چا لپاره سیلریز وغیره لیکو نو هغه لپاره چې کوم دی مونږ نمبرینګ اخلو داسې یو ویلیو داسې یو نمبر چې هغه مخکې د کلکولیشن ضرورت پیښږي نو هغه لپاره موږ څه راولو نمبر راولو. د دې نه بعد بل دی موږ سره ډیټ ان ټایم ډیټ ان ټایم څه سره دا استعمالږي د ډیټ ان ټایم لپاره نو ډیټ ان ټایم لپاره څنګه استعمالږي ډیټ ان ټایم او اٹ از یوز فار ډیټ ان ټایم استعمال کی ډیټ ان ټایم د پاره خو چته دي کلن چې موږ سره ایډمیشن ډیټ پکاري کله چې موږ سره یو ډیټابیس جوړ کړو دا غ کلاس ټایم پکاري یاره کلاس تاسو څه ټایم دی کلاس ټایم 86 د پاره موږ څه استعمال ولې شو د ټایم دا سی یو فیلډ چې هغه ریلیټډ دی څه سره د ډیټ ان ټایم سره نو که تاسو یو ډیټابیس کله جوړوي هغه لپاره به ډیټ ان ټایم وي چېرته دا کس موږ سره په دې ډیټ باندې چې کوم دی انټر شو یا په دې تاریخ باندې موږ ایډمیټ کړي یا د دې ته ایډمیشن میلاو شو نو دې لپاره چې موږ څه سمالو ډیټ ان ټایم د دې نه بعد بل چې کوم دی موږ سره راځي چې هغه ته موږ ویلی شو کرنسی مطلب دا دی چې داسې یو ریکارډ چې هغه تاسو په کرنسی کې پکاري کرنسی مطلب دا دی چې اٹ از یوز فار کرنسی لکه بای ډیفالت دوی موږ ته امریکنز والی دوی موږ ته سره کوي ډالر والا ساین را کوي نو دا ګوره ډالر والا ساین دی که نه سره دا ډالر ساین دی خو که کلن تاسو مطلب افغانی ساین پکاري یا پاکستان والا چې پکاري پاکستان والا څه دی پی کی آر دی که نه یا داسې افغانستان والا ایف این دی سره پاکستانی ساین پکاري نو هغه لپاره چې کوم دی موږ څه راولو کرنسی ساین یعنی پی کی آر وغیره کلن تاسو یو ریکارډ سره راولئ نو دا اتوماتیک د هغه کنټري څه راولي په دې باندې د هغه کنټري ساین په دې باندې چې کوم دی سره راولي ټیک شو. د دې نه بعد بل چې کوم دی موږ سره راځي اټو نمبر نو اټو نمبر څه کار دی اټو نمبر ما تاسو وی چې دا یو اتوماتیک چې کوم دی اتوماتیک نمبر ته تار کوي اتوماتیک نمبر دای چې دا شروعي د څه شي نه د 1 نه خو چې څو پورې دا
تاسو ډیټابیس سٹارټ یعنی اخر پورې در سره شوري که تاسو 100 پورې پکاري که 1000 پورې پکاري د دې دا لیمټ نه شي را دا مونږ ته بس نور تاسو ریکارډ نشي لیکلای ښا د دې نه بعد بل در سره 7 نمبر باندې په 7 نمبر باندې چې کوم دې مونږ سره راځي یس آر نو ګوره یس آر نو داسې یو فیلډ د پاره پکاري لاست ټایم تاسو ته ویلایم یس آر نو دا داسې یو فیلډ د پاره پکاري چې کله تاسو مطلب پکاري میل آر فیمیل پکاري یا داسې ګریجویټ یا میرډ د پاره پکاري سره یس آر نو نو دې دپاره تاسو څه اخیستی شئ یا ګریجویټ دپاره پکاري یار څه اوور ایج دپاره کوي نو دوی موږ ته څه را کوي یس آر نو چې کوم دی را کوي او یا نه نو یو دوه فیلډ دپاره خو خاص کر کې دا مونږ استعمالوو د څه مقصد دپاره داسې جینډر دپاره پکار شو ورسره نو دې دپاره مونږ دا استعمالو د دې نه بعد بل چې کوم دی هغه ته مونږ ویلی شو او ال ای ابجیکټ او ال ای ابجیکټ چې کوم دی دا استعمالږي Object chukum istemalagi, it is used for pictures. No da munga da si aghtar shu shu kala munga yu taswir ta zurat pi shi da istemalau. Au o il i magic, asa matlab sara o il i da ta bele shi, yani da dhe abbreviation mung sara da dhe, che object link embedded, ha? Sorry, embedded. نو چې کله مونږ سره د دې ضرورت پیښ شي نو بیا مونږ دا راولو سره امبیډډ ټیک شو نو چې کله مونږ سره داسې یو فیلډ ضرورت پیښ شي نو هغه لپاره بیا مونږ څه راولو پکچرز چې کوم دی راولو ورسره نو ابجیکټ لینک امبیډډ دی مطلب در سره د دې نه بعد بل چې کوم دی هغه ته مونږ ویلې شو هایپر لینک هایپر لینک د تشې د پاره دی هایپر لینک چې کوم دی استعمالږي هایپر لینک مونږ د دې مقصد لپاره استعمالو چې کله مونږ څه ته ضرورت پیښ شي ایمیل اډریس ایمیل د پاره یا ویب سایټ د پاره تاسو کوم دا استعمالولای شئ سره نو د دې سره څه جوړي د دې سره ډایرکټ کوم دی لینک جوړي نو دې ته هایپر لینک ویلی شي د دې نه بعد بل در سره اټیچمنټ کې تاسو څه کولای شئ یو فایل اټیچ کولای شئ سره کلن چې تاسو یو فایل ته ضرورت پیښ شي نو هغه د پاره تاسو اټیچمنټ ته چې کله ضرورت پیښ شي نو یو فایل وغیرہ اټیچ کولو لپاره مونږ څه استعمالو اټیچمنټ یعنی مونږ سره څه پکار دی زنیټینګ کې ډیټا بیس کې مونږ سره یو سی وی ضرورت پیښ شي دا سی یو رپورت چې دا کوم ځای نه راغله در سره نو اټیچمنټ کې تاسو کولای شئ چې یو فایل اټیچ کړئ سره د دې نه بعد 11 نمبر چې کوم دی هغه ته مونږ ویلی شو کلکولیټډ کلکولیټډ کې څه کولای شئ کلکولیټډ کې تاسو ویلیو چې کوم دی کلکولیټ کولای شئ سره کلکولیټر کې څه سره ویلیو یعنی مونږ څه په کار دی سره مطلب دا سیز هغه شو چې اډمیشن پلس فی مونږ ته راولا یا سیلری څه کار سره پلس کا سیلری سره پلس کا بونس نو دان چې کومه تاسو سره سره شي نو کلم یو ریکارډ را جمع کوي دې لپاره هغه په کار دی سره کلکولیټ او بل دې سره چې هغه ته مونږ ویلې شو لوک اپ ویزرد نو لوک اپ ویزرد څه کار دی سره لوک اپ ویزرد دا کار دی سره یعنی کلن چې تاسو د بل ټیبل نه د بل ځینې یو ټیبل نه ریکارډ راوستل غواړئ یا کسټم فیلډ تاسو ایډ کول غواړئ نو هغه لپاره کسټم ریکارډز هغه لپاره چې کومه تاسو دا لوک اپ ویزرد جوړول شي سره لکه لوک اپ ویزرد مطلب دا دی چې دلته اوس فی الحال په دې باندې تاسو ځکه کار نکړئ چې بیا مخکې راځي لوک اپ ویزرد باندې کله تاسو کلیک کوئ نو تاسو چې آی وانټ د لوک لوک اپ فیلډ ټو ګیټ د ویلیو فرام انادر ټیبل آر کیوري کچری تاسو د دې ټیبل ته د بل ټیبل نه یو ریکارډ کیوري نه یا د ټیبل نه ریکارډ راوصل غواړی نو لوک اپ استعمال کړه او کنه د خپل خوخي فیلډ ټایپ کینو آی ویل
I will type in the value data I want. زد خپلی خواهی فیلد اکاو ما لکا لیست دا پارا. مطلب که تاسو دلتا اور طور کوئی چه 500, 600, 700. مطلب کسٹم تاسو مطلب یو دکان دای. او اغا دا پارا دیتا بیس تاسو جوڑ که. نو مونگ سر معلوم آیتمی پی اکسل که مونگا لیست دیتا ویلیشن که ویلاو کنا. اپا دیتا ویلیشن که بچکو مونگا خپلی خواهی لیست جوڑا ول. نو مطلب مونگ سر دای ماوس کی بورد اغا دا پارا چکمه مونگا دای سمونو. یعنی دا لیست دا پارا تاسو چکمه دا راوست دای شر سره. د ټول ناول چې کوم موږ به کوم ډیسکس کوو د ټول ناول موږ په شارټ ټیکست باندې کار کوو چې یاره په دې شارټ ټیکست کې موږ څه څه لیکلی شو نو دلته سره لما دا ټول فیلډ چې کوم دی ما څه کړ ډیلیټ کړ او زه اول لیکم آی ډی آر سیریل نمبر هم لیکلی شئ هغه تاسو باندې ډیپینډ کوي چې څنګه به کاری نو زه رالم آی ډی مو واخیسته آی ډی دپاره چې کوم دی زه اخلم اټو نمبر اټو نمبر دا دی چې دوی به موږ سره اټومیټیک چې کوم دی خود به خود زیاتېږي دویم زر عالمه او ما دلته ټایپ ک نیم د نیم د پاره ډیټا ټایپ ما کوم وخت شارټ ټیکس دا سر عالمه دویم نمبر چې کومه مون سره فی فادر نیم او فادر نیم د پاره مون سره سره غي شارټ ټیکس بیا زر عالمه فی مو وخت او فی څه کې خلم نمبر کې نو ما تاسو وی چې دا به نمبر کې ځکه خلو چې مخ کې بیا مونږ څه کوو کلکولیشن کوو فلحال مونږ کار کوو د ټول ناول په شارټ ټیکس باندې یره شارټ ټیکست کې کوم کوم پراپرټیز مونږ ته راځي اوس دا اټو نمبر ما څه لپاره خو دا اټو نمبر نمبر مونږ سره په څو هم باندې راځي د دې نمبر په 6 باندې دی نو کله چې مونږ دا ختم کو بیا سټیپ بای سټیپ دا یو یو کچری تاسو په ټیکس باندې مکمل پوه شئ نو تاسو په ټولو باندې چې کوم نه پوهیږئ اوس زرال دلته دا ډیسکریپشن باندې مې پوه کړی چې مطلب څه تفصیل دلته تاسو خپل خوخي یو ډیسکریپشن پور کول غواړي تاسو هغه لپاره دا بیا په ډیټابیس کې تاسو الته نو خي نو زرا لما دا ڈیزائن ویو دای پر رن ٹائم ویو باندې ما کلیکو کو نو چې کله مو کلیکو ما ته چې تاسو چکم نه دار سره سیف کوی نو زور تن چې بالکل دا ټیبل سیف کوما نو ټیبل ته نیم څور کوی ټیبل ته زنی مر کوما ټیبل 1 یا سایبر یا هر څه مر کول شي خدیر ار نو پرایمری کی ډیفاین دلته په دې باندې پرایمری کی نشته پرایمری کی کار په څه کې دی پر ریلیشن شپ کې دی دی گل پیپر کې مراغله جیر پرایمری کی څه ته ویل شي نو پرایمری کی فی الحال چې کوم مخ کې فی الحال تاسو اګنور کړئ دا پرې دی مخ کې بیا پرایمری کی باندې موږ کار کوو پرایمری کی به تاسو خامخا اخلي دا یو سکیورټی نو که تاسو اوس دلته وخښته کوه مو نشته څه پروا نه کار سره نو زه څه کوم دا یس کوم نو ما سره ک ډیزاین ته واپس لاړ شم دلته وګوره په دې باندې څراغی پرایمری کی خو د دې تعلق ریلیشن شپ سره چې کلن تاسو ریلیشن شپ جوړوي نو بیا به پرایمری کی راولای ڈیزائن ویو نرالے ما رن ٹائم ویو تا اس پیج دا ڈیزائن ویو او پر رن ٹائم ویو کی چا فرق تے سرا پر رن ٹائم ویو کی تاسو صرف انٹری کولے شئی نور دا دے فیلڈ وغیرہ چینج کولے تاسو نشئی خو پر ڈیزائن کی دا دے فیلڈ وغیرہ کی تاسو چینجز را وستے شئی اس دلتا ما یو ٹیبل کی ریکارڈ سٹارٹ کر دلتا مولی کل چی علی دا سے فدر نیمی شو علی او دا دے فیس چکم دے مولی کل 500 دویم نمبر ګوره اټومیټیک دو راغی کنه دلته ځلی کوم چې ولید د دې فیس چې کوم 900 تای نو دلته ما سره خو ریکارډ چې کوم سٹار تای زه واپس په دې کې لک چینجز کوم چې دا نیم لزه دا فارمیټ چینج کوم نو را بشم ویو کې چرته ډیزاین ویو دا په ډیزاین ویو کې زما دلته کلیک وکړه په څه باندې په شارټ ټیکس باندې نو شارټ ټیکس کې ماته چې فیلډ سایز تا سره څومره دی 255 در سره نو زما ورته وی چې ما سره یو نیم چې کله زلی کما نو د څو نه مزیاته وا د 3 نه به نه زیاته نو که اوس مطلب زرا شن دلتا او په دې ډیټابیس کې ز لیکما یو نیم اوس لیکم چې د یو کس نیم دی فرمان خان نو ماته نور اجازه د نور کریکټر اجازه نشته چې په دې ځای کې اٹکم ما ته یی چې تا خو 3 ورکړل د 3 نه زیاته سو دلتا نشه اٹ کولای نو مطلب چې څومره فیلډ تاسو ورک هغه ورکول شي خو په لانګ ټیکس کې دا نشته دی په لانګ ټیکس کې تاسو د 255 نه زیات مخسته شي او زور کوم چې ما ته 300 کریکټر اجازه راکوه څومره 300 نو بیا ما ته چې تاسو د 0 نه تر 100 پورې خسته شي 255 مورې خسته شي سره نو اوس په زو واپس چې کومه 255 واخلم نو 255 پرې ځا خستای شم خوای د دې پریکټیکل بسنګ غوس مون خو 255 کریکټر نشو راوستای نو لاړ وشو مایکروسافټ ورډ ته او په مایکروسافټ ورډ کې د څه چې مالی کلی دی دا اوس مون سره کم اس کم 100 ورډونه دی ډیر دی کنه نو تاسو راشه دلته ریویو ته
پر ریویو کی مونږ سره وګوره ورډ کاونټ تا کنه نو په ورډ کاونټ کې دلته وګوره کریکٹر څو دی سره کریکٹر وذ سپیس او کریکٹر نو سپیس 485 نو مونږ سره څومره اجازه ته 255 کنټرول ان از ایکول ٹو رینج بریکٹ سٹارٹ او بریکٹ کلوز دا ټول کریکٹرز وګورن چې یاره دا څومره دی وس 441 د دې کاپیز ما واخسته دا ګورو چې دا څو دی 247 دی کنه وذ نو سپیس او وذ سپیس کې بهانه مینو ما ګوره د دې سپیس هم پکې کنه دا بیا ډیر راځي خیر دی دا سپیس پکې شتای نو دام زه چې کومه لک کما چې موږ ته وذ سپیس سره راشي ځکه چې په دې کې سپیس شته دی نو 229 وذ سپیس دی د دې کاپیز مو واخسته کنټرول سی او دلته سره لما په دې ځای کې څه کومه پیسټ کوم نو اوس ګورئ څه غلطي شته په دې کې مطلب ما سره اجازت میلاو شو کنه که ته هر څومره لیکې ته په دې ځای کې څه کولی شئ لیکلی شئ سره د دې څه پابندي نشته یې ځکه چې دا 255 نه کم وي خو که زه مزید په دې کې هغه سټارټ کړم نو ما سره نور اجازت په دې کې نشته چې زه دا ریکارډ ایډ کړم سره نو تاسو ته یی چې کله چې یو ریکارډ تاسو لیکئ نو د 255 نه زیات نشئ اخیستی د دې نه بعد بیا ما د دې سایز چې کوم دی کم کړ د دې سایز مو کم کړ او دلته رالی وم ولیکل نیم داسې فادر نیم ولی 400 جان ولید 900 موسی اکرام 550 د دې فارمیټ چینج کولو لپاره ډیزاین ته بلاړ شو او په ډیزاین کې په دې فیلډ باندې خو مونږ پوه شو چې یاره 255 نه زیات نه شو اخیستی خو آیا دې ته فارمیټ څنګه ورکولی شو که تاسو دلته دا ډراپ ډاون بټن نه نو په دې کې یو قسمه فارمیټ مونږ سره نشته فارمیټ په تاسو په خپله باندې جوړوئ څنګه فارمیټ جوړو زه غواړم چې کلم یو ریکارډ لیکم هغه د اټومیټک اپر کیس ته چینج کړي نو تاسو به ګریټر دین ساین واخلئ کوم یو ساین ګریټر دین نو که زما دا یس که اوس چې کله زه نیم لیکم که زه نیم دلته ولیکم چې عمران نو ګوره ما سره څنګه شو اټکی کنه دلته ولیکم چې جنید اټومیټک کیپیټل ته چینج کړي خو په دې فادر نیم کې څه چینجز نه راځي دا بی ایل فیلډ دی دا خو بی ایل ټایپ دی سره کنه مونږ ټایپ په دې نیم باندې کار کوو زه یم چې څه کوم لیز دین نو تاسو بیا دا لیز دین ساین ورته واخلئ غواړم چې ګریټر دین د می او د دې کلر د څنګه شي د دې کلر د مونږ سره ریډ کلر راشي نو اوس ګوره کلن چې تاسو د دې هغه اخلی څنګه کلر شو ریډ کلر شو ورسره ریډ کلر راغی آیا ریډ کلر مو نه یې په کار زه یم چې داسې کار وکړه چې مطلب ګریټر دین دی خو د دې کلر مونږ ته څکه بلو کا نو تاسو په دې ډیټا بیس باندې بلو فارمیټ ورته ورک که دا فارمیټ مو نه یې په کار دا څه کار سره دا بلو تر ختم کا ورته یان چې په دې باندې گرین فارمیټ راواله نو اوس په ګوره گرین فارمیټ شته نشته غلط څلا دا چې کوم دی مونږ کلوز نه کړه دا بریکټ مونږ په دې پسې کلوز کړی نه نو ځکه مونږ سره غلط راغی نو که په کار می دی د پاره به همیشه تاسو سکوئر بریکټس اخلئ ښه سکوئر بریکټس په تاسو دا کرلی بریکټس مونږ ورته دی ته سی پلس پلس کې وي سوری سکوئر بریکټس ته دلته ښه نو دی ځنه کلرز د دې چینج کولی شئ yes. که بیا تاسو ته یو کس وی چې یاره زمونږ نه مطلب چې کوم دی ګریډ دین ارلیز دین نه چې څنګه یې زه ولیکم خو صرف کلر مو پکار دی نو صرف کلر دپاره تاسو بیا ریډ وغیره نشئ راوستی که چېرې تاسو صرف ریډ ولیکئ نو دا هماغه هغه کېدی د دې دپاره به تاسو څه اخلئ یو سمبلز اخلئ کوم یو سمبلز سمبل به تاسو د اکسپلیمنټري ساین په ایک باندې دا ساین راځي که نه اکسپلیمنټري ساینس مو چې کله واخیسته نو اوس په دلته وګورئ دا زوم زه کوم نو زوم د پاره خو مونږ په کیبورډ کې چې کوم دی وینډو پلس بټن نو دلته که تاسو راشئ
دا یو ساين در سره خان دا چې سره دي چې کلن تاسو د ایک سره شپ بٹن پریس ک نو بیا دا ساين سره راځي نو دا بصره ولی صرف ریډ کلر بچ کوم ته تر ولی دې نه ک کلر تاسو هر کیسن ته کلر زور کوی نو هغه کلر بیا تاسو دې باندې ور کوم لشي بس دی مزید پراپرٹیز چې کوم ځای پاتې دي هغه بس سٹیپ بای سٹیپ بیا پسې کوم